تر شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازو له تړل کېدو څخه باندې له زرو ډېرې ورځې تېرېږي او په اړه یې په کور دننه او بهر لا هم غبرګونونه روان دي. په تازه غبرګون کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي که افغانستان اوسني سرپرست حکومت چارواکي غواړي چې هېواد یې له هر اړخه پرمختګ وکړي، نو اړتیا ده چې ښځو ته د زده کړو او کار اجازه ورکړي. د دغه هېواد د بهرنیو چارو وزارت ویاند یوې خبري غونډې ته ویلي، په افغانستان کې د ښځو حقونو په تړاو د پاکستان دریځ روښانه او هغه دا چې دوی افغان ښځو لپاره زده کړې او کار غواړي. ټول نارینه او ښځینه برابر د زده کړو حق لري، لکه څنګه چې د پاکستان په اساسي قانون کې هم راغلي چې د ښځو حقونو ته باید پام وشي. نو موږ په همدې اساس په افغانستان کې هم ښځو ته د کار او زده کړو د برابر حق غوښتونکي یو. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاندې همدارنګه یو ځلې بیا ادعا وکړه چې د افغانستان له خاورې پاکستان ته ټي ټي پي په ګډون یو شمېر نورې ډلې ور اوړي او هلته بریدونه کوي. د ټي ټي پي په اړه یوازې پاکستان اندېښنه نه لري، بلکې د ملګرو ملتونو تازه راپور هم دغه فعالیتونه د افغانستان له خاورې ښودلی دي. ملګرو ملتونو ویلي چې ټي ټي پي په افغانستان کې له افغان طالبانو او القاعده څخه عملیاتي او لوجستیکي ملاتړ ترلاسه کوي. په ورته مهال کارپوهان وایي د پوهنې او پوهنتون دروازو د نه پرانستل کېدو بابیزه ګڼل ناوړه پایلې لرلی شي او دوی له سرپرست حکومت څخه غواړي چې له شپږم ټولګي د پورته انجونو پر مخ د پوهنتونونو او ښوونځیو دروازې پرانیزي. در وختي کې در افغانستان مکاتب پوهنتونها وجود داشت، پاکستان وجود نداشت. امروز مردم افغانستان هم میخواهند که در افغانستان مکاتب و پانتون ها برای دختران افغان باز شود، ولی پاکستانی ها متوجه آل احوال کشور خود باشند. در امور داخلی افغانستان حق مداخله را ندارند. دا په داسې حال کې ده چې وړ مورز د افغانستان لپاره د امریکا سفارت ویلي چې په افغانستان کې 2.5 میلیونه نجونې زده کړو ته لاسرسی نه لري. یا سفارت زیاته کړې وه چې اوس مهال په افغانستان کې 80 سلنه نجونې له زده کړو بې برخې دي. که څه هم د سرپرست حکومت چارواکي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د تازه څرګندونو په تړاو څه نه وایي، خو په تیر کې بیا بیا ویلي وو چې افغان ښځو ته د کار او زده کړو حق یې ورکړی او هېچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې نورو ته زیان ورسیږي.